सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रि हुस्निहि व जमालिहि सलोर शेरा अबासिन साहब छे په طبیعت کې د درد غوندې مستی د مینې په طبیعت کې د درد غوندې مستی د مینې نه ودکېږي او نه څوک ودکېدو ته پرېږدي او څه د ادبار بې ادبارۍ په برید دې ودرولم نه راته خاندې نه ما خپلو جړېدو ته پرېږدي او دا نوي غزل څه شعرونه دي چې د شا نه زیات د شا چې وفادار یو سړی دی د شا نه زیات د شا چې وفادار یو سړی دی په ټوله پښتونواله کې د کار یو سړی دی د شا نه زیات د شا چې وفادار یو سړی دی په ټوله پښتونواله کې د کار یو سړی دی او په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی اوازین صاحب په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی په پورې غاړه کلي کې مې یار یو سړی دی په پورې غاړه کلي کې مې هر سړی رقیب دی په پورې غاړه کلي کې مې یار یو سړی دی جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي ولاړ د خندا شین په سر د دار یو سړی دی جلاد او د جلاد هنر په یو دوه کې حیران دي ولاړ د خندا شین په سر د دار یو سړی دی او درمان صاحب ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې په تا پسې د کله نه بیمار یو سړی دی ته هم لکه نرګس په ځان مین یې خبر نه یې په تا پسې د کله نه بیمار یو سړی دی او تر صاحب پخوا مې راته مور یوه قصه وه داسې کړې پخوا مې راته مور یوه قصه وه داسې کړې چې سر وه یوه ښځه ده چنار یو سړی دی پخوا مې راته مور یوه قصه وه داسې کړې چې سر وه یوه ښځه ده چنار یو سړی دی او شاکره د چا په کار کې کار نه لري غلی ځان له ناست وي د چا په کار کې کار نه لري غلی ځان له ناست وي شاکره په ټول کلي کې د کار یو سړی دی او دا شاکره په ټول کلي کې هوښیار یو سړی دی او دا غزل دی چې د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانې وشوې په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی او د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکارېږي د تورو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی او د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د بې حسۍ په حوالو کې یوه دا حواله د چینې نښه چرته نشته او چینار ولاړ دی او د هر میخور سالک صاحب د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د هر میخور د ظرف په سترګو کې خپل ځان ته ګوري د پیمانې د جای په دار باندې خمار ولاړ دی او ستا لیونی د محبت په تقاضو پوهیږي ستا د راتلو په لاره نه د تلو په لار ولاړ دی ستا لیونی د محبت په تقاضو پوهیږي